میں ملتان سے آیا ہوں ضلع مظفر گڑھ سے. ادھر کے لوگ بہت اچھے ہیں, مہمان نواز ہیں, ادھر کھانا بھی ملتا ہے, ہر چیز ملتی ہے, بہت ہی اچھا ہے, مہمان نواز لوگ ہیں. ہم بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ بھی اس جگہ پر آؤ. سلامونه می قبول کئ ملګرو عبد الوهاب یما او غیو شاعروی چلی ونی شي سړی غرت بزی چرته بزی او یا کملنګ شي دبل درته بزی چرته بزی دا خو موجود یما شینغر کی تقریبا 3-4 غنټه ټریولینګ موکو بی انتهایی ستړی شو. روډ مخ کې دسې دی چې خراب دی, دوه درې ځای غلط هم شو زما سره, چونکه مونږ په بایو کې زما سره خلیل بایی دی هغې مخ کې تلی دی, خو دا لار ډېره زیاته خراب وه. دوه کسه بایک نه شي وړی او داسې ورکوټی ګاډی یا فیلډر وغیره دا خو راتلیم بی بیخي نه شي. لار نن سبا یا خو بارانونو خراب کړي یا خو خراب ده. شین غر ته باندې ګورم خو نننی ویلاک چې کوم دی نو مونږ یې ډېر زیات ستړي کړو دی دغه چونکه الحمدللہ دیر کی وجہ سے زینے پاتی بے خاص کر دیر لوئر کی چی ماں پاگے ولاگ نہیں جڑ کے لے ماں نے ایکسپلور کے لے خود تو پس ٹائم رالما اور یہی ستڑی کلو نو پتہ ہو جا تاسو مراسا داخیرہ پورے مرگستے ہو کے خلیل مخ کی تلے دے خلیل آپ موٹر سائیکل لے زمانے تو وہی ہو کے لے ظالما موٹر سائیکل ہم جیسے ڈاکا کئی کہنا زمانے تو بھائی انتہائی تڑی شو دے تو چی شینغر وی لاجبوک دا تاسو ګورئ دې ته شینغر وی نو اسو ته شینغر نه وی نیچرل بیوټی دا ماشا الله دا تاسو ګورئ کته ځا خلیل ځا نه نه مشه وړي بی انتهایی خسته زیاده خو بس صرف د دې روډ یو تکلیف کې د ملتان نم څخه کسان نغیلی هغه مو موږ د دې ځای په باره کې څرایا ورکول غواړو هغې نه به ته هم ته پوسټ کړو چې څه وایي د دې ځای په حوالې سره. آیم ملتان سے آیا ہوں ضلع مظفر گڑھ سے کرم داد چوک قریشی سے. ادھر کے لوگ بہت اچھے ہیں, مہمان نواز ہیں,
इधर खाना भी मिलता है, हर चीज़ मिलती है, बहुत ही अच्छा है, मेहमान नवाज लोग हैं। हम भी रिक्वेस्ट करते हैं कि आप भी इस जगह पर आओ चक्कर के लिए, सैर के लिए, इंजॉय करो, मज़े करो। फाइनली मंग शिनगर तरह रसीदो डेर खस्ता से माशाल्लाह خوز منگ بدبختی داره چیو خوز مانا ٹرائی پاڈ وغیرہ پلار دا غشو ناغی کی کی بل لارو نما سر چارج نشتا نو بدا غو جوانی دیر ویڈیوز میں ونکلا خود دا تا سکتے شیدا پا دے سر کی وٹل لے دل تا کیا خو امبیا وٹلی دی نو مطلب دا دے کتا سو چر ترازی نو روڈ بلک دا غی خو تا سو خوراک دا غنر آوڑی سیزو نزان سرو نو دل تا تا سو تا وٹلی میلاوی دیشی منگ اکثر زینا یادو منگ او دیتا او دا بل لال دسی زرے زرے کیناستا ستڑے شوی نو دا دا غا سایت تا دا زنگو گانو گوری مخ کی یوزے کی زنگو گانی دی اگا خو امزا تاستا خیما پا دی سکرین بتاست زما کوشش تی چیزا تاستا دیر ایکسپلور کما پا دا غا خاطر منگ دل تکی را گلیو دا منگ اخیرے سر ترالو بس دا دینا خو امرا تکاری لگ روڈ دے پا دا غا سایت بانی خوزال تکی نشم تلے ځکه چې موږ به واپس کیږو ماښام ځان ته لږ ټایم دی او زموږ ته بیرته تقریبا دوه درې ګنټې ټریولنګ واپس پاتې دي دا سایټ ښکته به کوم ځای دغه ځان نه درته نشي میلو شانه مې تپوس نه کېلو ښکته ته ټوله علاقه ښکاري کوم سایټ وایي او دغه سایټ ته چې کوم دی که نه هم ته ټوله علاقه ښکاري دا ونې هم داسې په طریقه طریقې را جوړې کړي پارک شانتې پکې را جوړ کړلی دا ځان نه یو خوند دی یو مزه ده نو چونکې چونکی به منګه ناوخته دی او ټیم شارټ دی نو په دغه وجه در نه موږ اجازت غواړو انشاءالله نیکسټ ویلاګ کې به میلاویږو که ستاسو خوښه وي شیرویږو که نه وي نو لایک لازم ورکړئ او شیر هم په دې خاطر کوي چې موږ دومره محنت کوو نو د چا خبره ستاسو یو شیر یا که داسې نشي شیر کولی ګروپ ته هم حق جوړیږي او د خیره سه موږ واپسي کوو ما لاره کوي اجازت والسلام.